د عمران خان په کیس کې یو فوجي هم گواہی ورکړی ده. د فوجي سره گواہی ورکړی ده. فوجي څوک ته په دې ویډیو کې تاسو سره ډیسکس کوم. خو دین علاوه په دې ویډیو کې به دوه نور هم ډیر غټ خبرونه تاسو سره شریک کیږي. دوه ډیر غټ خبرې مخې راغلي دي. د عمران خان په کیس کې یو فوجي کس گواہی مخې راغلی ده. دا یو ډیر غټه داوا مخې راغلی ده. اوس فوجي کس څوک ته او سره گواہی ورکړی ده او د عمران خان په کیس په دې گواہی سره څه فرق پریوزي او کنه او د دې فوجي گواہی ولې ضروری و اب په دې ویډیو کې ډیسکس کیږي. خو دین علاوه بل خبردار چې قاضی فیض عیسا نه پس چې کوم خلکو دا امیدونه لګول چې داغه مطلب دا قاضی فیض عیسا د عمران خان د پاره یا د پاکستان د پاره خصا به دي شنو دا غېډم باندې ردی عمل راغله دي. بل خبردار راغله چې نواز شریف واپسې نه مخکي یو ریپورت مخه ته راغله چې دا ریپورت په نواز شریف ته دروازه په اسمان کې ستوري خو دا سي ريپورت جاري شوی دی. چون کې نواز شریف ډېر درز غبل شروع کړ چې دا پاکستان ته زم او نواز شریف پټي ولدا هم وای چې نواز شریف په وزیر اعظم جوړیږي. ټونه ډومبه د عمران خان کیس حوالی طرف ته راځو. عمران خان په کیس باندې خبره کوو. د عمران خان کیس حوالی سره خبردار راغلی چې د عمران خان په کیس کې یو فوجي گواہی مخې ته راغلی ده. ټونه پیله دا خبر شاید احسن صاحب جاری کړی دی. شاید احسن صاحب یو رپورټر دی جی او په دې کیس کې او دا هغه رپورټر دی چې په ده باندې دا الزام هم لګېدلی و چې د جنرل باجوا اساسو حوالې سره د ایف آی آر نه ډیټا هم راویښ کړي و چې د جنرل باجوا د اساسو ډیټا د راویښ کړي و په ده باندې دا الزام هم لګېدلی و. مطلب دا یو ډېر بولډ صحافي دی. اوس دې شاهد صاحب چې کوم دا خبره کړې ده چې عمران خان القادر ټرسټ کیس کې یو عسکري کس گواہی هم مخې راغلی ده. یو عسکري کس گواہی ورکړې ده. ډومبه وایي چې دا کس گواہی نه ورکوله. ډومبه دې کس گواہی نه ورکوله خو اوس گواہی ورکړې ده. اوس دا کس څوک دی په دې باندې خبره کوو. چونکه دا کم خبره ده شاید احسن اقبال خبره تاسو سره ما شریک کړه. دا یو ډېر غټ رپورټر دی. د کس نوم نه دی اشتلی. دا کس نوم چاله هم پته نشته دی. خو دې نه علاوه څه کیسونو کې عمران خان پخپله دا ویلي دي چې ما سره د فوج دا یو کس ما سره شریک وو. لکه توشخانه کیس کې عمران خان د فوجي کس نوم اغېشته و او عمران خان ویلي وو چې ما له توشخانه تحفې د خپل فوجي سیکرټري په ذریعه خرڅې کړې وې. خپل د ملټري سیکرټري په ذریعه خرڅې کړې وې. هغه وخت د عمران خان ملټري سیکرټري بریګیډیر وسیم چیما او اوس وسیم چیما چې کوم دی میجر جنرل عہدے له بدل شوی دی. اوس یې عہده نور هم بره شوی. د رینک نور هم بره شوی دی. بل سایفر کیس کې هم عمران خان د دې کس نوم اغېشته. سایفر کیس کې هم د دې وسیم چی مانوم عمران خان اغېشته لوجي. نو اوس دا شاعر صاحب چې کوم دی دوی کې دی شي گواہی هم د القادر رس کیس کې هم عمدغه د عمران خان چې کوم ملټری سیکرټری دی کوم نوم چې وسیم چی مانو کې دی شي د په القادر رس کیس کې هم د عمران خان خلاف یا عمران خان په فیور کې بیان ورکړي. اوس گواہی مخې گواہی کړي دا گواہی شوی دا د کس وای گواہی کړي دا خو دا پتن لګی چې د عمران خان خلاف کړي دا یا عمران خان په فیور کې کړی دا هیڅ پتن لګي. بل نواز شریف خپل ملاقاتو کې دا خبره کوي چې زبر سلورم ځل وزیر اعظم جوړیږم د پاکستان او کله چې وزیر اعظم شم نو جنرل باجوا جنرل فیض لطیف کوسا او جسټس اجاز الحسن دا کسان به زه عدالت کټه را کې و درومه په دای باندې به زه کیسونه کوم. یعنی په دای باندې به نواز شریف کیسونه کوي. بل او نواز شریف ډیر کانفیډنس سره لګیا دی. ډیر کانفیډنس سره دا خبره کوي چې زبر پاکستان وزیر اعظم په سلورم ځل باندې جوړیږم او دا پیره مطلب اغله پتن لګي چې کوله دا خبره کوي. دومره کانفیډنس ولا چا ور کړی دی چې تبه یو ځل بیا د پاکستان وزیر اعظم جوړیږي. بل قاضی فیض عیسا دی کم چې نوې چیف جسټس آف پاکستان دی غدا هم غدا ویلی دی چې اوس په عدالتونو کې سیاسي کیسونه ډیر نشي اوریدل کېږي او مونږ به اوس عام کیسونو لډیر زیات پریفر ورکو. په ملک کې نور هم مسلې دي. مونږ به هغه کیسونه ډیر زیات اورو. مطلب سیاسي کیسونه به مونږ ډیر زیات نه اورو. اوس د نواز شریف باندې چې کم کیسز دي آیا دا بوس کم قاضی فیض عیسا دی چې کم پاکستان چیف جسټس دی به اوري کنه په دې باندې بعد کې پته لګي. خو نواز شریف ډیر کانفیډنس سره لګیا دی چې زبر پاکستان وزیر اعظم پسلورم زلبان جوړیږم. دا اپډیټ سو ډیر زیات مننه جی. والسلام.